أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولئن أذقنا الإنسان رب کریم فرمائی ولئن أذقنا الإنسان کچر وسکو مونگا یعنی اعطینا ورکو مونگ دی انسان لرا أذقنا من اعطینا ورکو مونگ دی انسان لرا مننا د جانب زمونگنا رحمتا رحمت ورت ورکو ثم بنزعناها وباسو مونگا دی رحمت لرا یعنی أخذناها واخلو مونگا دغ رحمت سلبناها سلب کتنا منه دغ انساننا دغنا شکر انساننا فما حاله پس حال بوید دغنا شکر انسانا انه یقینا دغ انسان دانا شکر انسان لیوس خامخ دیر ناامید کون کیوی کفور لوی ناشکری پنعمت بانی ناشکری کی بیا رب کریم فرمای ولئن اذقناه کچر وسکو من دغ انسان لرا دینا شکر انسان لرا یعنی ورکو نعما نعمتنا بعد ضرار استد مصیبتنا داس مصیبتنا مسته یا اصابته چ رسیدلی وی دلرا ليقولن خامخ پتاکی سروي دانا شکر انسان ذهب السيئات لاړ المانا ذهب لاړ السيئات مصیبتنا عني زمانا بس بیا واپس ناراضي هسي یو دوره بس لاړه دا نه وای چې دا د چا د طرف نه بس لاړه وای یو دوره انه یقینا دغنا شکر انسان چې دی بیا لفرح ډیر زیات خوشالي کوونکی وي فخور فخر کوونکی وي غیر شاکر وي لوی فخر کوي کبرجن وي بیا حدیث کې راځي د چا پزړه کې چې د ذره عمرم کبر وي او یو انسان ته سپک وتک او قتل نو دغه انسان باندې دی متکبر انسان باندې جنت حرام دی الا الذين مگر استثناء منقطع لكن الذين لكن كسان صبروا چې صبرونه کړی دي په مصیبتونو باندې وعملوا الصالحات نیک عملونه کړی دي او په نعمتونو باندې شکر ادا کړی دی شاکر انسان دی اولئک دغه کسان چې الله وایي لهم دي د پر مغفرت بخنی دي لذنوبهم د پر د گناهونو د دي واجر اجر ده کبیر له هو الجنه چې دا جنت ته فلعلك پس خایږي چې ته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تارکن پر خودن کې استفهام بمعنی نه لا تترک م پرېږدا بیان د عیبونو د کافرانو ده او هغه چې تکالیف رسول پیغمبر علی السلام ته دی به ورته ویل پیغمبر علی السلام ته ائت بقران غیر هذا ائت بقران غیر هذا یو بل قران راتلو کوم لرا بل قران باندې راتلو کا بغیر د دې قران نه چې پاغي کې د عذاب آیتونه نوي د رحمت آیتونه نوي زمون بوتانو تکنزل نوي ډېر تنگ کړو نو آیت نازل شو فلعلک پس خایږي چې ته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تارکن پر خودن کې یعنی استفهام بمعنی النهی لا تترك مفرد بعض ما بعضی بیان هغه یو حاچی وحی کولش الیک تا یعنی بیان ول د بدی د بوتانو شو وغیرہ د دې په اله باندې رد کول وضایق خایږي چې تنګی دن کې دا به په دغه امرونو باندې صدر کا سینستا لړستا ان يقولوا من مخافه ان يقولوا يريد دين چې وای بدا کافرانا لولا انزل هلا انزل ولين شنازل ولين پر پیغمبر علیه پر پیغمبر علیه السلام باندې کنزون څخه خزانه چایش پیو کې دا دومره غریب ولید د دې د وجنه خایږي تارکم بعض ما یوحى یا او جاء لولا جاء چې وای ته دا کافرن ولې ناراضي معه د سره ملک یو فرشته چې گواهیو کې پدې باندې چې دا رسول دی د دې جواب مخکې ومه سپاره کې شو ولا لبسنا عليهم ما يلبسون کچره فرشته راغلی ونو دا اوس چې کوم شکونه کوي د پیغمبر علی السلام په باره کې به هم داسې شکونه کوله یا که فرشته هم راغلی وینو ولا لبسنا عليهم ما يلبسون د انساني په شکل کې براغلی وي انما یقینا خبر دادا جواب دی
انت تچی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نذیر يرون کې ليس عليك الا البلاغ نشته پتا باندې مگر صرف رسول دي والله والله تبارك وتعالى على كل شيء پرشد باندې وکیل من حافظ حفاظت کون کړي ام يقولون بل يقولون بلکی ويدا کافران ام يقولون من بل يقولون بلکی ويدا کافران افتراه ځان جوړ کړي پیغمبر علی السلام هو دی قران کریم لرا چیلنج ورته ورکړي کافرانو ته قلت ورته وای پیغمبر علی السلام فاتو پسرات لو کې تاسو یې کافرانو وروړي بعشر سور مثله لس سورتنا په مثل د قران باندې وروړي نرشي داسې سورتونه مفتریات چې د ځان نه جوړ کړي شوی وي ودعوا رو بلای للاستعانه د پر د مدد من استطاعتم سچ طاقت تاسو وي هغه بوتانم رو بلای خپل اله رو بلای مدد تنو غاړیا یو لس سورتونه جوړ کړي نرشي من دون الله بغیر د الله نه ان کنتم کچره تاسو صادقین نشتنی په دا وخت په باندې نفاتو بعشر سور مثله روړی لس سورتونه پنځلسمه سپاره کې ورته چیلنج ملاو شوی چې نرشي دا ټول جمع کوي پیران انسانان د دې قران په شانتي یو کتاب وروړي نو عاجز شو بیا ورته چیلنج ورشو چې لس ملاو شو ورته لس سورتونه وروړي نرشي د دینه عاجز شو اوله سپاره کې ورته فاتو بسوره مثله نرشي یو سورت وروړي نو دې تن عاجز شو په صداقت قران باندې لوی دلیل دی بل ذکر راځي ورته وای فاتو بحديث مثله نرشي یو خبر راوړي ترنه پورې عاجز دي دا کافران رب کریم فرمای فإن لم يستجيبوا پس کچری دی جواب درنه کو تاسو ته ها اے صحابه تاسو ته یا لفظ د جمع د مراد تن رسول الله صلی الله علیه وسلم نے فإن لم يستجيبوا پس کچری جواب درنه کو دی لکم تاسو ته اے پیغمبر علیہ السلام تعالی اے صحابه تاسو ته فعلموا پوشی اے صحابه انما یقینا خبر دا اصلي خبر دا انزل نازل کړي شوی دا قران کریم بعلم الله په علم د الله او په امر د الله وعلموا پوشی کافرانو والله اله نشته د لایق د عبادت الا مگر هو هم د الله دی فهل انتم مسلمون ایتاس مسلمانان یعنی استفهام په معنا د امر دی اے اسلمو مسلمانان شي گردن نهاد شي تاسو اوس په دې آیات کریمه کې رد په دنیا پرستو باندې چې صرف دنیا خوخه کړی وي سحر زی ما خام راځي بس عبادت نه کیا دین سره بالکل تعلق نه ساتي نو اصلي علت چې سړی کفر توحید مالدار شي سړی بیا متکبر شي تکبر کې راشي من کان ارغ سکان چې یرید الحیات الدنیا چې اراده لري د ژوند دنیوي صرفه وزینتها وزینت د ژوند دنیوي نوفي پورا ورکو بری تلاوی من الیهم دغه انسان لرا دنیا پرست لرا اعمالهم وربکم دلرا ثواب د عملونه دي فيها پدغه دنیا کې وهم دي چې فيها پدغه دنیا کې لا يبخسون کم بنور کولې کېږي دي لره ثواب د اعمالو دي لا يبخسون معنا کم بنور کولې کېږي دي لره ثواب د اعمالو دي عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه یو مالدار صحابي یو ورځ روزه نیولې او ماخام ورته روزه ماتي کې ډیر نعمتونه پراته وو بیا ورته خپل ملګری یاد شو بیا ویل زمون سو ورونو عبد الرحمن بن عوف سی وی مصعب بن عمر او حمزه رضی الله تعالی عنه وغيرها صحابه کرام وی داغي اغي چې دی د غربت په حال کې وفات شو داسې غریبانان وې کفنونه هم نو ورته او مونږ ته دومره زیات مال ملاو شوی دی زه یریږم زما د ایمان او زما د ټولو اعمالو بدله په دې دنیا کې را خلاص شوی وي بیا وجړل دومره وجړل غلام ته ویل چې دا روټه اوچت کا روټه ونه خړله اولئک الذین دغه دنیا پر رب کریم فرمایا کسان دي یعنی اعمال کوي صرف دنیا د اراده د پاره مجاهد سے وی مراد تنه اهل الریا دي ریاکار خلق حدیث مبارک کی راضی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زپ تاسو کې زیات یریګم چې پس باندې چې هغه شرک اصغر دی په دې باندې زیات یریګ صحابه و فرمایل چې یا رسول الله وما الشرك الاصغر دا شرک اصغر څه شی دی قال الریا
پیغمبر علیہ السلام ورته چې دا ریا ده. اولئک الذین دا هغه کسان دي دا دنیا پرست دا ریاکار لیس لهم نشته دی لره فی الاخرت په آخرت کې الا النار مگر سوا د اور نه جهنم دی ورلره. وحبط من بطل باطل شوی دی سوزیدلی دی ما صنعوا هغه چې دی کړي دی په دنیا کې خیرات دی زکات دی وغیرہ منځونه د ریا د پاره کړي دا او سوزیدله فيها په دنیا کې. وباطل باطل شوی دی ما غسکانو چې ودی عملون کوم عملونه کول نور اعمال. افمن آیا پس هر هغه څوک چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په دې آیت کریمه کې وایي آیا دغه کس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې په واضح دلایل باندې راغلی دی چې قران کریم دی او گواهی کوونکی ورپسې هم شته جبرئیل علیه السلام گواهی کوي او مخکې تر کتاب تورات دی هغه هم د گواهی کوي په صداقت د موسی علیه السلام هم د گواهی کوي. آیا دغه کس چې دی کمن یرید الحیات الدنیا د پشان دغه چا چې اراده د دنیا لري او زینت د دنیا نه دی. افمن آیا پسرا اغسوک کانا چوی علی بینت په واضح دلیل باندې چې قران کریم د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی من ربه د جانب در خپلنا ويتلوه منا يتبعه چې ورپسې وي د پسې شاهد یو گواهی کون کې چې جبرائیل علیہ السلام دی چې د تصدیق کوي منه د جانب د الهنا ومن قبله او وړاندې دی ومن قبل هذا القران وړاندې د قران نه کتابونه کانا کتاب دو یو کتاب موسی علیہ السلام هو التورات چې تورات هغه هم د دې تصدیق کړی دی. کتاب موسی چې کتاب د موسی علیہ السلام هو التورات چې تورات هغه هم د دې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تصدیق کوي. اماما لهم چې امام دی لرا امام دی ان اقتداء کوله دی پسې ورحمت او رحمت هغه چاله چې ایمان پر وړو تورات باندې. اولئک دا کسان چې ایمان راوړل دي په تورات باندې لکه عبد الله ابن سلام سے بیا اولئک دا صحابه کرام یؤمنون چې ایمان راوړي به په دغه قران کریم باندې. ومن اور سوق یکفر چې کفر وکړو به په دغه قران کریم باندې خا اولئک یؤمنون به چې ایمان وروړي په دغه قران کریم باندې اولګه ورسره دا کسان دی کمن یرید الحیات الدنیا پشان دغه کسانو چې اراده لري په ژوند دنیوي باندې سره وزینه نه دي. ومن هرغه سوق یکفر چې کفر وکړو به په دغه قران کریم باندې یا په محمد صلی الله علیه وسلم باندې من الاحزاب د ډلې د کافرانو نه رب کریم فرمای فالنار پس اور چې د موعده زید ورتلو د مصيره زید ورتلو د رب کریم پیغمبر علیہ السلام ته ویم فلا تکن خطاب پیغمبر علیہ السلام ته او ریمونتا فلا تکن پس مکیگا تو فی مریت منا فی شک پشک منه د قران کریم نا انه یقینا دا قران کریم چې الحق حق من ربک د جانب درفستانا ولكن اکثر الناس لیکن اکثر د خلقنا لا یؤمنون ایمان نروړي.